ټول مرګونه ګیله ده تانه صحیح شو ګیله دا چې ته دا لایو چلې په لایو کې ته خلکو له موقع ورکې چې کوم خلک کله لګي موږ دین په خبرې کوي کله خلک لګي موږ وطن په خبرې کوي کله خلک لګي موږ مشرانو په خبرې کوي ته خلکو له موقع ورکې دا خلک چې دا مثال په تور دا سره چې دا د یو عقیده ده اوس دې خلک دوکه کړل عوام مسلمانان تر دې صدیقي صاحب هم واحد مسلک دی سره د دې چې تعلیم مبتدی هغه دې خبر باندې دوکه شو صحیح شو صدیقي لک صبر ماته ولک ما په سې یو لک صبر کوم ماته او دا هم خو خو به ته شي راي په صحیح شو دا سره چې دا رسول الله دا نه مني صحیح شو ته دې کوي او الله او رسول الله چې کوم رسول ستوي نبی اسلام نه مني صحیح شو دا چې په دغه خبره دا فکرې پر اپ دا چې قریش مسلمانانو تاسو کافر جوړ کړی دي لکه ابو جهل عبد بن اسماعیل مسلمانان دي صحیح شو ابو جهل ته ابو جهل صبر قریش مسلمانان تاسو کافر جوړ کړی بیا ټول آیات وي یو منټ خبر خلاصون صبر وکړه دا آیات نه پیږي نو اسلام دغه نماز غسته نبی اسلام د ابراهیم علیه السلام مصلی نماز غسته لکه مطلب دې خبره ده غیر شعوري تور باندې لکه سوچ پیو کې الله بندگان ولې الله حکم غیر شعوري دی او دې مطلب دا دی چې نبی علیه السلام استادان چې وو دا دغه ابو جهل او بلحب هغه موږ کوي نبی اسلام علیه موږ اتفاق خبره نه کړه مناسب دا د کیره دې ولې په خبره نه کړه پتواس کې سره به ځای خبرې کوي خبره کړه ګوره مولوی صاحب خبره وکړه حدیث صحیح حدیث پرون دا خبره وره ته اوس په چړې لاندې ساو اخلا دې باندې صحیح شو بل خبر چې نبی اسلام مونږ کوم الله باندې صبر وکړه کټیم رسول الله باندې دی ویل چې نبی اسلام مونږ ابراهیم علیه السلام مصلی غسته غلطه بخلق موضوع کول نبی اسلام هغه طریقه یاد کړه نبی اسلام صبر وکړه الله کتاب صبر وکړه تل صبر وکړه نبی اسلام صبر وکړه مستا خبرې ټول ګډ وډ دي ګاډي وړي باوري زبستا ګاډي وړي ته ما اوري زاستا په زین ګاډي وړي کنه نه سرور چې ګاډي نه خلکو د مسلمانانو عقیده خرابې غاجي صاحب تباکو بلن تباکو قرآن بیانې عقیده خرابې تو خبره تو قرآن غلط بیانې قرآن مفاهیم غلطه قرآن غلط بیانې لا حول ولا قوه ته چې وتخذوا من مقام ابراهيم مصلى من داخل مصلى صلاه ابو مسك په فرق څه ده صلاه مصلى ګورا اے خبره ته خو ته غوږ نه نسی مصلى جن ماست ویل شي چې کوم زی نو څنګه او ته نه پیږې نستا په اول ډېر ګران کار دی وروره نو په اول نو یو ورمال غوندې سړی یو منافق غوندې انسان چې جبه دي چالاکه ده خلک دوکه صحیح شو خلک دوکه نو خبره انا استاد منافق کلمه به کې مروړه قران وای مسلمان ده منافق به کې مروړه دا چې وای نبی صلی الله دا وای قران نازل دا نه مانی دا چې کتاب مخکې موجود او الله قران کې وای اقرا بسم ربک الذي خلق صحیح نو چې کله نبی صلی الله علیه وسلم غار هرا کې ناسو غار هرا کې کوم ذکر راغلی دا غار هرا کوم ذکر راغلی تصور وکړه جبريل چله تماته جواب راکړه غار هرا کوم ذکر راغلی تماته د توتور دی ته څه وسنی مانه کړه سوال کوم د غار هرا کوم ذکر راغلی خبر دې مونږ دا نبی نه مني ما خبر دې غار هرا کوم ذکر راغلی دا الله په کتاب کې راغلی خود ځان نم شي نه جوړ کړي غار هرا ته نه جوړه کړي یو خبره ستاسو په کتاب کې راغلی ده ستاسو په کتاب کې راغلی ته مسلمانې زستا بالکل نه منم ولې راغلی یا ایو الذين امنوا لقد خلقنا الانسان من شيء انا بي ولدي لقد انزلنا اليكم كتابا فيه ذكركم افلا تعقلون فتاخير يا ايها الانسان يا بني ادم يا ايها الذين امنوا ده زمانهم دي قران چې الله ویلي چې دا نبی اسلام بيبيان شوي يا نساء النبي لستن كأحد من النساء تجبر شيء زنهان انكار کو جاسر جنهان نو کتاب کې نه ذکر دا نبی اسلام نشته پیدا کین نام هم دل در کوم نو خدای په ذکر انت مسلمان نه کړه خدای ګور وور الزم مسلمان يا ايها الذين امنوا يا ايها الناس يا ايها يا بني ادم يا نساء النبي لستن كأحد من النساء يا نساء النبي دي ساده سره خبره کوله بزاد يا ما حق يا ذاك په خبرو پیږي خلکو د جوابونه نشي ورکولای کتاب کې يا ايها النبي قل لازواجك وبناتك ونساء المؤمنين قل لازواجك ازواج عشان ده صفیه نو ورور ما انکار نه کړی چې د نبی عليه السلام خزي نیوي زمونږ مین دي هغه نو مې نشته د کتاب الله کې کتاب کې نشته د زموږ تفصیل خبر اوره کټیم بسر دي اخو دي خدانګونه وي خبره توګ نه دي ځان غوبل خرج کړي خبر تاویږي په خبره باندې ورب مجلس کوا خبره
ته خو تبلیغي شوې ته چا مولا کړې مونږ ته راغلی ته موږ سره بحث کوي ته په دې انسان سره ګمراهي چې دا څومره مسلمانان ګمراه کوي ته اجازه را مولا صاحب ودلته ته وایي چې زه د دې خبره خو ته اجازه راکړه ده وایي چې زه صحیح حدیث منم لا ته نه وایي دا دې خبره ګوره ده وایي اجازه راکړه ده وایي مرفوع ضعیف راوي په کذاب متهم دغه نه منم صحیح حدیث منم خبره قرآن کې دې تر اوسه دا هغه وایي دلته خبره جماړي قرآن کې دي چې الله نزل دته الله ورکړ دته الله دا په خپل خوري اقرار کوي و مرا دې وایي چې صحیح حدیث مرفوع نه منم دا په بکو سر سیندکو والا دی وروره د په یو ډیر ګران کار دی د موضوع کې انجکشن لګیدلی دي دا چې ته سمې دی باندې وخت لګي لا تفسر ما خبره ورا دا وایي چې دا احسن الحديث من احسن الحديث في القران ته ویل شوی دي الله نزل احسن الحديث كتاب الله نو نوت شي دي کوم باندې دا صرف کتاب الله ما اذا حديث نمني دا تاسو کوم نبی عليه الصلاه والسلام مبارک دي کتاب الله نه څه ویلي دي هغه دا خبره خوشاله سيشه تاسو کې نه احسن الحديث دي مراد چې صرف قران دی خلک راولي راته خلک را پېښې پلان کې بزرګ مو منو هغه مو منو دغه نبی اسلام نبوت نبی اسلام نبوت نه مني دا وایي چې د قران کې دا مخکې نازل موجود موږ ته چې نه دا په نبی صلی الله عليه وسلم باندې نازل ان شاء الله چې اقرا باسم ربك الذي خلق ودا په دغه بده شو او ايها المدثر من شاء ايها المدثر قم فانذر هذه باندې رسول نبی صلی الله عليه وسلم دا کې نازل قران نبی الله کلام نازل اوسه دا بل مولا صاحب مولا صاحب السلام عليكم السلام علیکم زمران د ملاز ویم وعلیکم السلام خیر ملاز خیر ملاز مهرباني وکړه د ملاز سره ځان حنیفی میا دی نمرارم دی بیا صدیقی میا دی د کوم ځای نه معاملې پیدا شوه خاطر په دې کې پښتانه لري چې د جواب درکې نو ته نو معاملې جوړ کړې ترابه د په دې کې دا پښتانه لرم دی چې احسن حدیث منم دام درسه منم او چې زما کله احسن حدیث په کار شي زه کوم کتاب ته مراجعه وکم کتاب الله دی کتاب الله چې ده ولې کتاب الله مراد د حدیث دلته نه تر اوسه تاسو ته شوی وي دلیل وایي منطق وایي مو تر کې کوم ځای وته د اواز نه راتلو خو ته خو اوس موجود ده سوال جواب کې ورولې ته وبته نه ما ته پرېږده ده زه ملا نه یم ملا نه بیا ملا چې هغه کوه ته من سره باس نشي کولی چې ملا نه که ضرور تا سره څوک باس کوي ته باس نه ته ملا راولې او عالم راولې چې د رښتیا او عالم د الله د کتاب نه مخالف نه ته غیر مخالف سره او سړی سره د سوي یم واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام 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 د کفر تاپا در باندې څوک نشي لګولای ځکه چې کلمه وایي خبره مالک صبر ما ته د کم باغ مولې چې ته په خلکو باندې کفر پېټې لګي او ځان کم کا نه مانی عائشہ زهرا نه مانی نه تیر سما پلانې نه مانی نه مانی ما صاحب نن دکان کې ما ته مسله را پیدا شي دورا څنګه سره ما ته مسله را پیدا شي زه صحیح حدیث کتاب ما ته مشخص کړه د قران نه بغیر د قران نه بغیر بل کتاب شته نه دی دا واده مين حدیثه وما اتيناهم من كتب يدرسونها الله پاک تاسو ما کتابونه درکړي زی لاغې نه تدریس کوي مکمل حدیثونه په قران کې شته بالکل صبر علي سمي خبر ما ته پرې دا دا نکاح کړی صبر مولا چې ما راکې نه ته چپ ضرور پښتنو کې صبر وکړه دا پښتنو حنیفی صاحب دا د بخاری حدیثونه صحیح حدیثونه نه دي ورورا کاغه بخاری صاحب دی کاغه مسلم صاحب دی کاغه تی کاغه یو کافر دی کاغه چې د الله د کتاب سره جوړخ راځي زه مشکل نه لرم چې د الله د کتاب سره سمون نخري هغه ځنه مله کلار چاپونه یو مله ته ماته د بخاری د مسلم د ابو داود د ابن ماجه د یو حدیث ما ترا پیدا کړ چې دا قران سره ټکر لري ها زه تا ته وی چې دا مهدی اخر زمان راځي دا کوم آیات سره دا تاسو ثابتوي دا مهدی اخر زمان حدیث نه دا تا خپل دقیق نه جوړ کړی دا څو یم دا بل هغه پرې ما سره باس کې هغه سره باس سره باس کوم فريشه بس تر ستو ملایخه تاسو سره باس کوم شابه ما سره باس ما ته باس یو حدیث را پیدا کړ
په بخاري کې په مسلم کې په ابو داود کې په ابن ماجه کې په ټول کتابونو ها چې هغه د قران سره په ټکر کې خردجال راځي دا کوم ذکر راغلی خردجال نو ته داسې یو خبر ته په دا په دې حدیثونو کې شته کنه ولې څنګه دا راځي ولاله بنا جناب محمد رسول الله پر هغه مبارک پوری تړي ویلا هغه ویلي دي خردجال راځي ها دا قبر عذاب دا کوم ذکر راغلی حدیث بر اخري د کتاب نه داغه جوړ داغه نمبر دا به ماته وای بیا به قران سره متشابه کوي چې دا د سره پټکر کوي وورو چې ته خبر او کی زما سره فرقان موجود دی ته دا دین د زم دا او دا صحیح دی او ته دا چې قرآنی نه منې نه پر کوي دا صحیح نه دی دا غلط دی صبر تا یو خبر حدیث ما یو خبر اورا حدیث یو خبر ته چې په څه د یو منټ صبر وکړه او خلاص بیا ستاده منم ټول کتابونه د حدیث منم ته نه منې ته وي صحیح حدیث ما ته صحیح حدیث پکاريږي ته مهرباني وکړه ما ته یو داسې حدیث را پیدا کړ چې هغه د قران سره په ټکر کې خو داغه جوړ داغه نمبر داغه عبارت ته ما ته لولي او په قران سره ګوره قربان دي شمه دا خلک وای کنه چې بخاری سي وای چې د نبی عليه الصلاه والسلام پورې منسوبې چې هغه راځي مهدي اخر زمان راځي دا دوی وای کنه وای بخاری کې دا حدیث بخاری کې دا کوم ځای کې دا والے دا په کوم کتاب دا اوس نه مانی ته بخاری کې دا نشته دی په کوم کې دی په بخاری کې بخاری مې بدنامه دا په کوم کتاب کې دی دا مهدي اخر زمان مثال زدلم دا په کوم کتاب کې دی دا خیط الحدیث کړه ما دا خیط الحدیث نه منم دا خیط الحدیث نه منم خبر اورا ما ته صحیح ځواب ما درته ویل چې په دغه کتابونو کې حدیث نمبر د حدیث جوړ د حدیث عبارت الله تو تجل یا اورا مان الله پاک په ورځ د اخرت اورا باندې هم حل کیږي حدیث ابو دا سیده دا غلط نو څه شي پیدا کړه حدیث ما خبر اورا د متشابه کته قران سره وای چې دا پټه ته وای حدیث ته وای چې دا صحیح دی ګوره دې منمه دې منمه چې نه منې ما پیدا چې دا صحیح خبره یې ته چې مې حدیث ته وای چې قران سره کیدا اگر کوته ما پرېدا چې وو دا وخت ته چې نه پېږي وروره ته پرېږه تا نه دا خدي گزار خبرو کړه راګرم په وګون کې پړې چوما زه په وګون کې اوس پړې خبر دی وخت ویل چې قبر عذاب چرته دی قران کې صحیح ته ځکه حدیث باندې صرف کتاب الله باندې کتاب الله دی دا قران دی صحیح شو دا سورۃ المؤمنون دی سورۃ المؤمن دی په دې کې شپږ څلوېښت نمبر آیات دی ها الله قران کې النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعه ادخلوا آل فرعون اشد العذاب وي بل انسان ما هم عذاب کیږي اوس چې کله قیامت شي به سخت عذاب کیږي بالکل دا خو کوم عذاب قران کې دا خبر کیږي النار يعرضون عليها چرته دی فرعون چرته کوم د روح ته پاره دی کنه فرعون چرته یو څو روح ته پاره عذاب دی جسد ته پاره نشته چرته چې پتا کیږي په روح کې دی روح چې کوم دی روح د پاره عذاب دی اصلا حدیث منو قران روح کې چرته خو ته دا نه معنی کنه دا چې دی دا روح ته پاره دی عذاب باډي د پاره عذاب نشته دی د روح ته پاره عذاب دی په آیات کې خلشته ده دا ته کوم ځای کې ته خو اصلا کتاب کې نه نه منو کتاب الله کې نه منو دا څنګه کې النار يردون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعه ادخلوا آل فرعون اشد العذاب اشد العذاب اشد العذاب ملکینا نو ته ما سره راځي په قران شریف کې ما سره مقابله نو ته جاهل پرود ما یا دا غلط ویلا اشد العذاب ځان می خور کړي دا راځي ما سره دا ما سره ورون دي ما غلط ثاني دی ولا متاني دی متاني نه آیات څه مشکل لري ته خدا خو صحیح دی مو په څه تا ویل چې نشته دی انکار وکړه ته خبر یادې ما خو ګورا یو روح لپاره عذاب دی یو څه کوم ځای راوړي دا په کوم ځای راوړي کتاب دي کې خنه پاره آیات کې خنشته دا کوم ځای راوړي دا په کوم ځای راوړي څه شي ته روح نشته باندې نشته دا کوم ځای کې ځخه آیات کې نشته دی روح پیجلی وين في جماعه دغه وما تدري من علم الا قليلا روح علم چې دا پیغمبر له معاملې ونه ورکړل شو هغه سره الله سره علم دی تسالونه کوي وما تدري من علم الا قليلا روح علم چې دا سره ته معاملې پیغمبر ته ورکړل شو صبر ختمو په دې حکومت کې پړې نه شم د خلکو د کار کومه
چې ته مسلمان نه یې، ته د یهودیانو ایجنټ یې، ته د یهودیانو ایجنټ یهودي ایجنټ دی، د یهودیانو خبر چټه نو دراب چټه نو دا مال روح آيات الكلام كان فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وابشا بخبروا آياتكم في كده أنا بصور الله تنجدي ونجدي. واما ان كان من المقربين چې دا روح وزي د بدن نه الله پاک دا چې ما تکم بنده نږدې وي. واما ان كان من المقربين فروح د روح بريحان کې به په خوشبو کې به او په جنت نعیم کې به. دې غدا نشته چې په جسد کې جسد باندې دا نشته روح چې روح دې كل نفس ذائقة الموت ولا شارح انا خبر ورا بدن د خاور دي خاوري کې دي خپل مخه پسي خبر وکړه صبر وکړه د روح او د قبر دغه چې د بدن دا یو بل سره ارتباط دی. دا استاد په کتاب کې دی نو الله په کتاب کې نه دی، الله په کتاب کې دی. الله په کتاب کې او مقربین دا مقربین څه معنا وکړه الله بنده كل نفس ذائقة الموت. هر نفس هر باډي هر بدن مرګ مزه سکیلاري په مخه د خپ په هغه کې دی چې وډو د قبرستان ته ورسپارو خلاص قبرستان ته خاورې د خاور شوي. روح چې دی روح د پاره ګوره روح د پاره عذاب شته او روح ابدي شی دی. روح د پاره شته د قبر د جسد د پاره شته د جسد او جسد مسد د پاره نشته بیا غلیشه شته دی غلیشه النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخل صبر ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب چې کله قیامت شي تبد فرعون روح باسي کنه جسد صبر چې کله قیامت شي د فرعونانو صرف روحونه وجنت جهنم ته ورنه باسي کنه جسدونه مو سره جسد ورورا جسد جدا شي دی روح جدا شي دی. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا فرعون أشد العذاب. شو؟ بالكل. فرعونان باني. فرعونان القرآن وي خذوه فغلوا ثم الجحيم وصلوا ده كي خدا ټول کفار جهنم ته ذکر خطر ذکر ترى بس روحونه دا منافقینو د پاره نشته دی عذاب. بأن لو عذاب أليم ولا بعض ذاك عذاب ولا ثاني التراث سيدنا الرسول دام خدي تعليم شتله وصف الكلام شتله الله بندا تحت الله ته په ورونه دا تاوري کنه دا بل چې دالان دي ناس دي دبل فريدا ما خبره کوي تراث خوشته کنه ما ورته روح د پار عذاب شته بالکل شته. واما ان كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. دغه مطلب چې دغه عذاب هغه څو دا روح چې وځي مخکې د آیات دی هغه صبر سلام قول من رب الرحيم. وامتاز يوم ايها المجرمون وجدان ذكر جدا مجرمات اللي كانوا قطعنا. ما شاء الله يا رب من دورات جانا بالكل. آيات بدايات ترد دي نقرا غير شروع قبل لا دغل الجحد لا زعما دا وجه كتاب الله خبر يكون ما خبر لكم كتاب الله كني تقول روايه ما بيشكاري ولا تدي تشريك دي سماول دي كراك دي سنه تخم بيشكاري تخم خراب کړه خراب نگرانی ګوره زه قاری نه مولا نه خو زه پېم که څوک کوګلار چې خانه پوری کوي پچرې نیول بالکل ما ستا خبرې اورېدلې ته څه وې د قرآن نه وې د آیاتونه وې ما ته ویل چې علما وایي چې قرآن ده که قرآن کې نه بیا حدیث ده بیا ورکه اصحابو قول ده حدیث نه مني وایي که نه ده وایي مرفوع نه منمه جراوي په کذاب متهم هغه نه صحیح کا بشوي مني تاسو وګورئ محمد بخاري نه مني صحیح حدیث هلکه غلطی کوي کنه جمع لري صحیح حدیث څه دی صحیح حدیث دا بشوي تصدیق صحیح سند صحیح هلکه سند نه مني
ترى ولې زمونږ سند چې دی ګوره د الله کلام دی، د الله کلام سره چې یو شی نه دا ته مني تراب صاحب چې یو شی د الله د کتاب سره ټکراو کې راشي هغه ته مني ضعیفی مرفوعی نه مانی چې د الله کتاب قرآن غوړ الله ته نبی رسول الله ته فاستا بما تومداد بیان کړه چې خلکو ته بیان کړه اكم بلغ ما انزل لك كتاب الاسمان ما بدل لك وان استفعل فما بلغت رسالته لما تختار رسالته ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله پاک دې جنتی کا الله پاک دې جنتی کا مدارک ان شاء الله جنت مستر په مینه ها لکه رسول الله دا په جنت تاسو د ګیرو د پاره نه دي متقین انسانانو د پاره دي متقین رسول الله نه مانی خاص امر کته عمر او بکر مانی عمر او بکر زنه مانی ته نبی اسلام برګری رسول الله چې څوک مانی هغه کافر دي واو چې ته دا مانی چې ابو بکر او عمر چې د رسول الله برګری علي استاد ابو بکر او عمر څه کې د نور خبرې کولې کې خبرې سبب دبر دا مانی چې ابو بکر او عمر او عثمان او علي رضی الله عنهم د نبی اسلام برګری دا مانی زه څه خبرې ما کتاب کې خو نشته دي دا صحابه نه یو خبره کوي چې د دې پوزیشن بيخي بل خاطر وي دا وایي چې زه کوم شي د قران سره په ټکر کې راغلم ټول دا اوس صحابه قران سره په ټکر کې صحابه نشته دي نبی اسلام بيبي صحابه نشته دي خبره چې ابو بکر عمر او علي عثمان په کتاب کې شته حضرت علي سے د ابو بکر سے د عثمان سے په کتاب الله کې ذکر شته کومه دی وای کوم شته تا نه پښتنه لا ته دې انکار کې د نبی اسلام کې نشته دې نو څنګه یو ځل څنګه ومانه چې دا رښتیا ابو بکر صاحب او دا رښتیا حضرت صلی الله علیه و آله دا صحابه نه ونی الله بندا دا صحابه نه ونی صحابه هم داو او ته نوم دې تاسو په یخه د خلکو صحابه نو خسته خلکو د الله په کلام باندې د کلام او اطاعت کولو څومره چې الله او رسول کولو صحابه یسون من واخله کوم صحابه ته دې یسون من واخله زه څو کوم زم نمونه واخله تل کوم ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسالون عما كانوا خیر کړي ځان نه کړي ک بدی کړي ځان نه کړي ما نه خدای په دغه باره کې پښتنه نه کوي چې نه کوي څه ضرورت درته صحابه من واخله او ما کوم دې چې نبی اسلام مرګرو کوم ذکر چرته مرګرو نو هم چرته دی دا کتاب کې شته دي صبر دلته تاسو مال جواب راکړه منی نبی اسلام مرګرو عمر او ابو بکر او عثمان په نوم باندې ما مقصد دا دی ورته ځان احسان په خبره پوهې نه زم په کتاب الله کې ذکر شته زه تا خبره کوم خبره ما بدلوه زه تا ته چې ابو بکر عمر عثمان علي سعد او معاذ او دغه چې دا سعد او سعید او دا چې دي صحابه ما صحابه کې زه مشکل نه لرم صحابه ته کتاب الله کې نشته څنګه معنی نشته دي صحابه کتاب الله کې نشته دي دا نومونه چې زه ادم ته معنی کوي معنی نه صحابه یادوم صحابه پرې زه نوم یادوم صحابه پرې صحابه الله په کتاب کې ذکر هغه پرې دم تا او چې شي نشته دا ابو بکر عمر عثمان علي مې نبی اسلام ابو بکر عثمان علي دا چې د دوی نومونه د الله پاک په کتاب کې نشته کچرته ته ما ته راوړل زه ومنم او الله پاک وی رضی الله عنهم ورضوا عنه صحابه الله راضي دي الله عنه ورضوا دا وین الله راضي دي الله راضي او د الله راضي راوړي شعر پورې تاړي دا به منیو دا به منیو دا به منیو دا به منیو چې په بلا صاحب سوګي راضي دلته مولان دا مولان چې کوم دي کنه دا بیچارهګان ډیر خدای د دې په حال باندې رحم وکړه الله د دې په حال باندې رحم وکړه سره زمونږه مقصد دا دی چې دا هغه دی او دیان غوندي دي په نشي دی دا چې څوک راشي چې په افغانستان کې خو زه نه ګورم چې دا ډېر کم خلک دي چې هغوی راشي سوال وکړي پوښتنه وکړي سوال وکړي مولوي صاحب سردار ولي چې دا په قرآن او په حدیثو باندې پوه استاد مولوي صاحب سردار ولي ښه همدغه یو څه ته را برابر دی راشي جوړ سره ولا خو ته دا وخت موږ علما پیژنو په افغانستان کې خو دلته وخت فرق کوي نو هلته چې
نیمه شپه یې وسره د خوب نه راپاڅه خو هم بده خبره ده دا ورته ځان راپاڅه وکنه ولې څه شی دین کار هم دغه ستاسو کار څه دی د مولا نور څه کار دی چې دا خوبونه کوي او مولوي صاحب سمبولي په نګران کتاب مولا دا خصوص په دې پښتنو کې خصوصا لازم د پښتنو خدا سي قانون راندې دي د دین نه چې څه دې پړې تواب دي مولا صاحب ته به چور دې خبره ته خو کېده دا څه شی وایي دا څه کنفیوزر دا وایي چې ضروره هغه حدیث چې صحیح حدیث دی هغه زمانه ما هغه سره مشکل نه لرم په سند صحیح راغلی قرآن سره په ټکر کې دی هغه مني هغه چې مرفوع دي ضعیف دي او راوي په قضا متهم ده یا مرفوع دي یا هغه نه مني هغه څوک نه مني یا سند کمزوري بالکل زما دا عقیده د یو سړی بیخي کافر دی خدای نه مني مګر هم خبره کوي د قرآن عظیم سره مخالفت نه کوي زه د هغې خبرې سره څه مشکل نه لرم بیخي کافر دی خدای نه مني مګر خبره داسې خبره کوي چې د الله د کتاب سره په ټکراو کې نه دی زه د هغې سره څه مشکل نه لرم دا لا څه به دی چې یو عالم دیني او هغه راپاڅي خبره وکړي او زه وایم نه زه دا نه منم که د کتاب سره سمون نه خوري هغه باید چې ونه منل او د استاد د خیر د مولا صاحب احترام ورته خدایم د خلینو لږ زره حدیث او کلمې استعمالوي جاکه موږ استعمال دا تبلیغي دی دا مولا نه دی جاهل او يهودي او پلاکه خو موږ کوم غامیو نو تا مولا تاسو سره نه خي خلک د انټرنیټ د دنیا د ورلسکي ویډیو کار موږ غامیو او موږ تاسو سره او زه کوم کې بار بار په خپل کې خو زه خیر اخري کا سوال لري نو هغه قبول رسول څه پیدا شي نو الله دې ته هدایت وکړي خپل کار شروع موږ نه کټ کړای خلاص خپل کټ شماري خبره وره تر اوسه ته به زه خبره په دغه نمبر باندې کوم مان مو سم راځي او سیده دغه نمبر باندې فخلا وان ته چې دا ته په کلمې لکه کومه کوه ابي مرزه ضرورت جوړه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یاره تورا صاحب دغه مولا صاحب چې دی دا قسم په خدای چې ټوله خراب لیکي نه مولا دا دوی درې څلور ورځې ستا په ځای کې موږ فخر صاحب دی خدای ته وکړه امره وکړه دا شیان دی دا یو لوکل ایمانیان دی دا په محمد دا سپاکار وطان دی الله کتاب دی بخير وفتات نوري كان وزغوره ودراسه صبر علمنا ببيت بيجينا وراجي صبر دراسه یو خبره قبل کس مره خبر نه مرانه لک صبر وکړه لک صبر وکړه دې دا مرسته چې د نورمال قار په دې راځي چې تاسو سره مرګره شي خو خبره باندې ځان پیږي او به تلاش شي شاته دا وجه حدیث نه منم احسن الحديث منم دا احسن حدیث نه مطلبي کتاب الله احسن الحديث ته وي خو صحیح حدیث ته وي کنه ته ملاجمه کې خبره وایي ودا احسن الحديث هو حدیث ته وي کنه ختاوي کنه کتاب الله قرآن وي کنه احسن الحديث معنا د تانه پښتنه کوم احسن الحديث معنا نو څه معنا کې څه دا معنا کنه وایي کنه راغلي دا معنا دا په سره سره احسن الحديث هم ولا احسن الحديث چې تاسو صحیح تصدیق شوی هغه احسن الحديث وي طرف سے بلی ځان سره کې اے دې او طرف سے بلی ځان سره کې دا د قرآن آیت استدلال کوي چې الله قرآن کې الله وایي چې الله دا وایي چې الله قرآن کې دا قرآن کې وایي سورۃ زمر کې چې ما دا قرآن چې د احسن حدیث نازل کړی دی دا احسن حدیث نو مراد صرف د الله کتاب دی حدیث له نه مانی طرف سے رسول الله حدیث نه مانی رسول الله حدیث کوم دی د رسول الله حدیث دا د منځو کوي روزه ونیسي زکات ورکوي حج کوي عمره کوي دا ټول د رسول الله حدیث دي کنه نو تا خو دا کو په څه څنګه کوي په دې ویلا په دې ویلا کې ته نور خلک راولي او غسر ټچ کې دا په نوم باندې استاد نوم دی ورو تراب صاحب یو قبر تراب صاحب عالم دین ته دا تراب صاحب ویل دي دا رسول الله نه دي موږ یو چې ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل دي موږ یو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل دي چې النبي رسول الله وی په امام ابو داود دا حدیث په خپل کتاب کې راوړی چې الا اني اوتیت الكتاب ومثله معه
اے خبردار الا خبردار چې مال قرآن راکړی شوی د قرآن شان باندې حدیث راکړی شوی دي صحیح شو نه دا غلط دی دا تاسو ځان یو شی دی او د کتاب حدیث ذکر شو ما داوود موږ شنو وزو دا ابو داوود لا پیدا شو ابو داوود په معنی هغه پرګي ابو د معنی بستان کې ابو داوود څوک دی ما دي خبر ته وکړه لګ پرون دا ورنه نه خلنو الله وکړه الله بندا دا وګي خوستل سره ګناګاریږي الا يوشك رجل جبعان على اريكته نبي عليه السلام آیات زدکه نبی عليه السلام وایي زردا خبردار وایي نږدې ده چې یو سړی وایي او د پوزې پورې ماموري څنګه الا يوشك رجل جبعان على اريكته وزردا چې یو سړی وایي د پوزې پورې ماموري په خپل بستر باندې بناسي لکه دا ځوان صحیح شو خپل بستر باندې بناسي او څه وایي عليكم بهذا القرآن وجه دا قرآن لكذا لقي دا قرآن من يسيشه وما وجدتم فيه من حلال فحلوه تمشي بدي قرآن كي بيداك كم حلال لا حلال وغني سيشه وما وجدتم فيه من حلال فحرموه او كم تمشي بحرام بيداك هذا حرام وغني سيشه رسول الله صلى الله عليه وسلم سوي لا وإذا سنة وي رسول الله وجه ألا وإنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله واغه څه رسول الله حرام کړي په شان د اغه دي چې الله مشرک شي سړی څه ګډوډ لګیاي په دې حدیث سره ګډوډ لګیاي حرام او حلال صرف د الله په لاس کې بل څوک چې حرام او حلال کی یا ایو النبی لما تحرم ما حل الله لك یا نبی حرام ما شي چې ما حلال کړی دي دا راشه د سره کې چې ما حرام شان د اغه دي چې الله حرام کړی دي دا د مقدام ابن کریر د حدیث ته داسې حدیثونه دي لپاره چې کېږي چې به کار دی راشي پوه شوې هل عسى رجل يبلغه ويزدر ده خبردار ويزدر ده چې یو سړی به یې حدیث کوم کتاب کې دا موږ ګورو دا او حدیث ورسي او متکون على انکته او دې په کې والی دا کوم کتاب کې چې موږ به وګورو سرچ کوو دا ترانسلیټ کوم کتاب کې په خبره لري طرف اواز باندې مال دا په کوم کتاب کې دا حدیث چې موږ به وګورو سرچ کوو حدیث دا نمبر رقم رسول الله دا څنګه خبره راځي او مې نه خبره باندې راځي نبی رسول الله علیه وسلم نږدې ده چې یو سړی به په خپل بستر باندې بناستي تکې به واري ډوډۍ باندې بيزان ور کړی او زما حدیث به ورسیږي او دا وایي دا خلکو دوی چې لکه حدیثونه پرې ده چې د الله کتاب واخلي کوم چې الله کتاب کې حلال یا حلال وګڼي کوم چې حرام یا حرام وګڼي نبی رسول الله چې نه ورته سینه الا خبردار نبی رسول الله وایي صحیح شو نبی علیہ السلام کوم چې ما دا څومره غټ تور دی نبی علیہ السلام باندې تور دی دا نبی اسلام نه مدي صدیق صاحب ته دا بوستان دی محمد رسول الله باندې دا وایي شو دا قرآن نه مدي دا قرآن په نبی اسلام نازل شوی دی قرآن کې الله چې اقرأ بسم ربک بوستان چې ته نبی علیه الصلاۃ والسلام پوری کړی حرام او حلال صرف الله پاک يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك يا نبي ما حرم هذا شيء ما حلال كده دي ايش او زور له النبي السلام چې ما دې ډېر سخت زور له راکو به پرې خدام به ته ویل چې اقرا ما دې ما انا بقارئ درستون کې نه ما به دا ايش او زور الله ما ته درستون کې نه ما نه دستا ما لکه کړه په به ته ویل چې جبريل السلام ته ویل چې اقرا بسم ربك دا موږ اورېدلې دي دا موږ اورېدلې ټول ورک د زما محفوظ د ګټلو دا ټول دروغ دي دا ما اورېدلې دي ول چې دا د نبی رسول الله ته محسوس کړي زور یا کوټه کمپانه واغوسته وقدرت تاتي ستاوني سو ولا يقرا ولا واو طه ما انزلنا عليك القران لتشقى طه ما انزلنا عليك القران لتشقى زي بس راويني ونو چې بیا زوري ورکو تو دروغ دي تو ځان شي نه دي راوړي هغه مبارک وي تړي بیا هغه حرام او حلال جوړي دا د بل کفر بیا راځم څه کوم لګ مصروفي ما وزم کار تم په خیر فضل ورو هر کله راشي الله پاک هر کله راولي تاسو رب سے ماشاءالله تاسو موحدین الله پاک ژوند لري مونږ